یوزل دمون د جنگ نظر شو مردان هم لري نه دی باجوړ هم لري نه دی وزیرستان هم لري نه دی او سره چمن لري نه دی دا جرګې پکېږي ورځ په ورځ به موږ او تاسو یو بل سره مشوره کېږو د پی ټی ایم هر آخري مرام د کام آخري مرام دی دا کام د وطن د ځوانان چې څه غواړي موږ به بېخي هغه مرام وي نن ها چې دا کام وایي په یو خوله چې موږ ازادي غواړو په والله باور موږ د دنیا د ملکونو په صف کې یو داسې ملک جوړول غواړو چې نشان یې د پښتون وي ژبې یې د پښتو وي وزیر اعظم یې پښتون وي چې په افغانستان کې پښتون وي هر مرته خپل سفیران لري وي د دنیا سره خپل کاروبار روزګار لري خپل ژوند لري دا چې دا کام پوهه کړي که منظور پکې پاتې راغی مړ یې کړي.